چې هغه سټیج تراشي او په خپل مبارک لاسونو باندې د اوایلو طلباء کرامو ته دا جوائز او دا شهادات ورکړي. طالبان محمد اسحاق بن غلام الله دا صفه تاسو مرحله عاليه اول نمبر طالب علم سيف الله بن فقير محمد اغير راشي خپل جائزه دي واخلي دویم نمبر طالب علم په صفه تاسو کې بشير الله بن نظرګل هغه دي راشي خپل جائزه دي واخلي بل طالب علم چاغم دویم نمبر راغلی صفی تاسو کې محمد ایوب بن اخترجان هغه د مراشی خپله جایزه دی واخلي. درېیم طالب علم چې په صفی تاسو کې راغلی هغه ارشاد الحق بن بابا هغه د راشی خپله جایزه دی واخلي. صفی سامن مرحله عالیه کې اول نمبر طالب علم نصرة الله بن محمد حبیب هغه دې راشي خپل جایزه دي واخلي. دویم نمبر طالب علم په صفی سامن کې محمد جاوید بن دادګل هغه دې راشي خپل جایزه دي واخلي. دریم نمبر طالب علم په صفی سامن کې خیر الله بن سید عبدالحی هغه دې راشي خپله جایزه دي واخلي. د صفی سابع د محترم شیوخونه ډېره مننه هغې دې خپل ځای ته واپس لاړ شي. جزاکم الله خیر. زه احترامانه هیله کوم د شیخ عبیدالله محمدی مدیر مؤسسه الفرقان الخیریه او شیخ فضل الرحمن المدني الامین العام لجمعیت اهل حدیث المرکزیه پاکستان او شیخ المقری عبدالسلام مسؤول قسم الحلقات القرآنیه بمؤسسه الفرقان الخیریه داغینا احترامانه هیله کوم چې هغې راشي او دې طالب علمانو ته په خپلو مبارکو لاسونو دا شهادات او انعامات ورکړي. په صفې سابع کې اول نمبر طالب علم محمد اسحاق بن غلام الله هغه دې راشي خپله جایزه دې واخلي. دویم نمبر طالب علم غلام الرحمن بن محمد علي هغه دې راشي خپله جایزه دې واخلي. دریم نمبر طالب علم محمد گل بن محمد رمضان دریم
غلام رحمان نے دا دے گئے ڈریم بلا روان دیا زر زر را دے شاباس صفی سادس مرحلہ تانویہ کی اول نمبر طالب علم عزیز اللہ بن عبداللہ خان اراد راشی اخول جائزہ دی واقع دانش دیم نمبر طالب علم صفی سادس مرحلہ ثانویہ کی محمد طاہر بن محمد یوسف اغادی راشی اخول جائزہ دی واقع داری فقیر بس محمد طاہر بن محمد یوسف زر زر را دے شاہ باس ٹیم کم دے دویم دریم نمبر طالب علم خالد بن سید حکیم اغل راشی خفل جائزہ دی واقع الصف الخامس مرحلة ثانوية كي أول نمبر طالب علم أحمد بن سيد يحيى أغادي راشي خفل جائزة دي واخر دائم نمبر طالب علم حامد بن قاسم أغادي راشي خفل جائزة دي واخر دریم نمبر طالب علم افتاب احمد بن کافور خان هغه دې راشي خپله جایزه دې واخلي صف رابع مرحله ثانویه کې اول نمبر طالب علم محمد عیسی بن رحمان الدین هغه دې راشي خپله جایزه دې واخلي دریم نمبر طالب علم عبدالبصیر انور هغه دې راشي خپله جایزه دې واخلي داینم دې ته ګوره د ترتیب باندې سره دریم نمبر طالب علم عرفان الله بن انور محمد او صف رابع ثانوي کې حاجی راشد پر جایزه دی واه او صف ثالث متوسطه کې اول نمبر طالب علم بحر الدین بن محمد حسین اغه دې راشي خپل جایزه دی واخله دویم نمبر طالب علم فهیم الله بن جان محمد اغه دې راشي خپل جایزه دی واخله ایجک دبا دریم طالب علم روح الله بن پاینده محمد اغه دې راشي خپل جایزه دی واخله ایجک ایجک دغه د کتاب پوښتنه صفی ثانی مرحله متوسطه کې اول نمبر طالب علم مار کلیم بن حضرت ګل سلام ته ٹھیک مې کوم پام نه هیته صفی ثانی کې دویم نمبر طالب علم ذاکر الله بن جان محمد هغه د راشد پر جایزه دی واخله دریم نمبر فصفی ثانی کې محمد رحمان بن محمد زمان هغه دې راشي خپل جایزه دی واخله تاسو محترم شیوخو نړیرا مننه هغه دې خپل ځایونو ته واپس شي دا صف اول د انعامات توزیع لپاره محترم استاد الشيخ امداد الله حفظه الله او الشيخ الدكتور محمد اياز حفظه الله او الشيخ عبد الهادي حفظه الله او الشيخ فضل ربي حفظه الله داغين هيله کو چاغي راش سٹیج تا او بخول مبارک الله سنو دا جوائز ورکی صفی اول متوسطه کی اول نمبر طالب علم عبید الله بن نور اکبر
دین طالب علم شاکر اللہ بن بادشاہ محمد دریم ضیاء الرحمن بن عبد الوهاب مرحلة التحفيز والتجويد كي أول نمبر طالب علم حسين أحمد بن عزيز الحق أغادي راشي حسين أحمد بن عزيز الحق دائم نمبر طالب علم عبد الحي بن مولي نور أكبر دریم نمبر عبد البر حبیب الرحمن هغه دې راشي خپل جایزه دې واخلي د محترم شیوخونه ډېره مننه جزاکم الله خیر الجزا مجيب الرحمن او الاخ محمد ابن الدكتور شمس داغين هي لكو چاغي راشي ابا خور لاسون دا شهادات وركي محترم استاد شیخ شرف الدین صاحب جامعی مدرس اغیدیم تشریف روڑی محترم استاد شیخ عبد المشعود صاحب جامع استاد اغیدیم سٹیٹ تشریف روڑی آو محترم استاد شیخ عبداللہ فقیر اغیدیم سٹیٹ تشریف روڑی